افسوس دا مونږ سره وخت نشته، افسوس دا مونږ سره وخت نشته. څوک د دنیا د ډیګرو په سوچ او فکر کې دی، MBBS بکوم او FCPS بکوم او MCPS بکوم او بیا به پلان کې کوم پسې روان. څوک یو کارخانه لګېدلې ده، دویمه به څنګه شي او درېمه به څنګه شي او څلورمه به څنګه شي. کسوک بزنسمین دے اغم پریشان دے او کسوک نوکر پیشر ام پریشان دے. دا رب قرآن ام منگ پریغستو او دا محمد مصطفیٰ اغا سنت ام منگ پریغستو. ما بیگان ترس کے دا خبر کڑے ہوا، ما ازین خلق دا دنیا پا طلب کے دمرا شوق کی دی چی قرآن ام پریغستو او سنت ام پریغستو. نو ما ادن تپوز داو کا چی تب دا قارون مرتبه تا ورسی که ندا غنم مخ کے پسی زی تا کڑیر مال دولتو گٹی نتا دا قارون نمخ کے دے شی. جواب راکی یو تن کدی دور کے دیر مال دولتو گٹی دے دا قارون نمخ کے دے شی. چې تا قرآن او سنت پریغستو، دا اللہ دا اللہ دا اطاعت تابع، دا اللہ دا اللہ دا پیغمبر اطاعت او تابعداری دی پریغستا، نو کم از کم چې بیا دا قارون نکو مخ کی شی کرا. عزیزانو زما دا خبری قابل غور دی، قابل سوچ او فکر دی. زما پر خبرو سوچو کی دا دا دنیا عیش شرط او مزی او چرچی دی. دا اللہ بندسترگی کپڑی شوی ارسا پاتی شو، نہ دا بنگلہ دا زین یو انچ مخی کی گی تاثرہ، نہ دا مال دولت تاثرہ مخی کی گی. خپل خپلوان و بچی و رشتہ داران با دم رو کی، جنازہ بدیو کی، قبر کی بدی کی دیو چی خور واڑی خبر ختمش. کم شیطان سر زی تاثر دا اللہ دا اللہ دا پیغمبر اطاعت و تابداری زی. دا بتاثر دنیا کی می، دا بتاثر قبر کی می، و دا بتاثر پا یوم حشر کی می. وہ کس بنگیرے دے ہم دنیا تا پریشان دے، کہ نوجوان دے ہم دنیا تا پریشان دے، او کہ معشوم دے دا غخ اللہ بلا ارادی دی. دا بجوڑے گا مو، دا بجوڑے گا مو، دا بجوڑے گا. دا سوچ و فکر دا چام نشتا چی زما و زما دا اولاد زندگی اب دا قرآن و سنت مطابق سنگ جوڑش. عزیزانو دا سوچ و فکر بکر انا با منگتا دا رب دوستی ملاوی گی او کل جتا دا اللہ دوشوے نو دوست دا غواری چی زما دا دوستی زلیل شی، دوست دا غواری چی زما دا ملگره دی کمزور شی، دوست دا غواړي چې زماره دی دوست بیزتی دی وشي. قرآن وی وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین، اے تاسو به د ټولو نه اوچت یې خو که صحیح معنو کې مسلمانان او مؤمنان شو. که موږ د نبی علیہ السلام صحیح معنو کې اطاعت او تابعداري وکړه، د قرآن او سنت صحیح معنو کې موږ اطاعت او تابعداري وکړه، موږ به د رب دوستان شو. ته ګوره که بیا ته ذلیل شو، ته بیا کمزور شو، ته به د ټولې دنیا د پاسه، ته به د ټولو نه عزتمند دی او اوچت به. صحابو سره خو نه مال دولتو، نه خوراک سکاکو، نه بینک بیلنسو، نه گاڑیو، نه بنگلې وي، نه افسرې وي. او بادشاہ ته مخامخ به ولاړو خبره به کوله، اسلم تسلم، اسلام روړه زمونږ رورې، که اسلام نه روړې ټیکس او جزیه به راکې، او که ټیکس او جزیه نه راکې سار جنگ ته تیار شي. دا ډایلاګ نو، دا حقیقتو. قیصر تب ولاړو، کسرا تب ولاړو، نجاشی تب ولاړو، دغرنگی بل بادشاہ تب مخامخ ولاړو او پیغام او خط د نبی علیہ السلام به اڑیو و یا اسلام روڑ زمون رورے، او که اسلام نہ روڑے ٹیکس او جزیہ برا کے، او که ٹیکس او جزیہ نہ را کے جنگ تا تیار شو. ستاکم حکمران دے چاگا کافر تدا سے خبرو کشتا نن خمونگ دا یو بل جامو اوچتولو پس لگی آیو، یو دا یو نا جامیو باسی، او بل دا بل نا جامیو باسی، او بل دا بل نا جامیو باسی، او تیرے دربار میں پہنچے تو سبھی ایک ہو. نن مونگ دا یو بل نا نوزگاری گو،
کافر ته به موږ څه خبره وکړو او بل ته به موږ څه خبره وکړو او د امت مسلمه حال دی چې ورځ تر ورځې زریده کېږي. عزیزانو دا ذلت به څنګه ختمېږي؟ په کوم شي چې صحابه عمل کړی په هغه شي که موږ عمل وکړو یقینا دا د موږ به د ټولو نه عزتمند یو اوچت به یو او دا د قرآن وعده ده. الله دې وکړي چې موږ هم داسې شو. الله دې موږ ته اتباع د نبي علیه الصلاة والسلام را نصیب کړي او الله دې زموږ هر یو عمل او هر یو ادا او هر یو قول او فعل او عمل او تقریر او دغرنګي اخلاق عادات معاملات هر څه دی الله زموږ د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د سنت مطابق جوړ کی. اقول قولی هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين واستغفروه انه هو الغفور. يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار.